په دې ویلو کې بلمر سره د سروبي شایستانه روګور خاص تو نه غواړم خو وطنوالو ته دا یو پیغام د چراشي انارو نه خوند واخلي بنارو ګوري سروبي صحه ګوري چکر وهي وس ماشاءالله په ټول ملک کې امن ده نو بيغام د شپې د ورځې هر کله د شو منګم سړي ری ساتت لکه دکان نه سر وېس هو دکان نه خلاص دی باندې دی ورور دکان د نور دی ورونو دکانونو نمسته نیانارو دی وطن لانارو خوند واخلي سلامونه لیدونکو یو ځل بیا تاسو په درانو چوپړ کې له خیره راغلی یم د کابل ولسوالۍ سروبي ته دلته د انارو مارکیټونه دي خوندور دوکانونه دي نو د انارو کیسې دي او راځئ را سره ملتیا وکړئ کب چینل باندې نه ویاستئ چینل در سره سبسکرایب لیدونکو دلته یو ځوان ده له خیره انارو چې دوکان ښه فل ډک ده نو ده سره کیسې کو اول خو ستړی مې سي ورور السلام علیکم خیر اوسې ښه یې کراري د طبیعت سره الحمدلله تاسو ښه اوسې خیر او خیرت کراري شکر نو مبارک دي چې وایس الله دلاور وایس الله دلاور سرنګ ده وایس الله جان کار سرنګ دي انارو سیزن سرنګ ده سیزن خو بس اوسې شروعات ده اوس شروع شوی الحمدلله بيخي ښه پیل ما خسته ښه سټارټ ده او کاروبار ماشاءالله بيخي ښه ده څنګه دا وضعیت خلک راضی اخلي راضی بالکل راضی خلک حکم خلک چې سفرونه کوي خو پیښور ته ننګرهار ته کورونو ته یو بل د سوغاتونه مړي او جمعې دا چکریان راځي به بیخي سیستم برابر دی جمعې په ورځ بیخي بیروبار دی جمعې په ورځ نو دلته حالت نن خوشم به ورځ د خاص ډیر بیروبار نه جمعې په ورځ دلته راشد سره شي یو دکاندار سره باندې برنامه وخت نه جتا سره برنامه وکړه کنه بیروبار زیات بیروبار زیات سور کم انار دی دلته انار خو څنګه دوه درې رقم انار یو په عمومي ډول کې منګه ورته به دانه او دانه دار وایي لکه دا دانه دار دا ټوله چې ویني الته دلته دلته دا سترو دانه ولادي ته دانه دار وایي صحیح ده او او یو څه دیغه بيدانه دیغه ماده داخل کې هېدي بيدانه هم درو دانه دارم در دانه بيدانه به ابسود قیمت بيدانه مختلف دی دانه دارم دا سه دانه دار لکه غذایی بانر دونیم سه نواخ در نیم سه و سلور سه بوری دی او بيدانه چی دی آقی که بڑا کیم شتا غرطم شتا وسط لکه سلور سه و نواخ سر دول سه بوری اغلا رو دی افغانستان خلقی اخلی کپریمانه آقا اکثر مریضان اخلی اکثر د سپینګری اخلی اکثر شو کې خلک بيدانه وړي شه کوم انځه کې راوړي دا انار بيدانه خو عموما په ټول افغانستان کې د تګاو خو بيدانه دی او تګاو نه راوړو خندار کې بيدانه به خکېږي نه او دا غسر چې دا خو په دې سروبي کې مصبدا کې گشته او زبین کې مشته او موږ اکثر دغه بازار د تګاو بازار لکه د تګاو نه لري خرڅيږي غوړي دلته عموما کې د تګاو نه ټول دلته خلک راځي کابل نور دینه وای د سروبي انار خو دا اصل کې د سروبي دا وسوس شته نه دی دا غونډه تاګا ونار دی په سروبي کې خرڅي او دا د خرڅلاو بازار ده او په خپل دي کوم دی په خپل اصلي د وزبین کابل ولایت سروبي ولسوالۍ وزبین منطقه ورته من دا غي خو پیدایش او غټ شوی او کاروبار ټول هم دی سروبي کې سروبي کې دی ها دلته دی دکان سمره وخت کې دی شاید دغه دکان خو سکه لري دغه د جذر اغلم دی ما لکه اولنۍ کال چې د ما دا شروع کړی دا خو د غنارو کار تقریبا د سابقه مې دولس کال کېږي ځان خرڅوم په بازار کې سروبي بازار کې لکه دا خو د سروبي نه بره منطقه دا د نغلو سروې دا غه صحه ده او سروبي بازار چې دا غلند دی دا الته مې تقریبا دولس کال کېږي انار خرڅوم او اوس مې دکان نشته ورونه مې دي دوه دکان نورم لرم دا انارو او دلته مې اولنۍ کال ګټه دې ډېر کړې ده که تاوان دي الحمدلله کاروبار چې دا خو ګټه او تاوان لري رست یې وانه چې ګټه نشي کوي ها ګټه او تاوان لري تاوان په مد نظر نه سي خو مال الحمدلله ګټه کړې تاوان مې تر اوسه پوري نه ده بشک الله دې نورم برکت کې واسي مننه خیر سي خوشاله سو خوږی خوږی کیسې هم در سره وکړي الله مو عزت وکړي برکت واچو نور کسو ویل غواړي دی انارو بارکي منارو بارکي بس خاص ویل نو خاص ویل نو غواړم خو وطنوالو ته دا یو پیغام د چراشي انارو نه خوند واخلي بنارو ګوري سروبي صحه ګوري چکر وهي وس ماشاءالله په ټول ملک کې امن ده نو بيغام د شپې د ورځې هر کله د شو منګم سړي ری ساتت لکه دکان نه سر وېس هو دکان نه خلاص دی باندې دی ورور دکان دا نور دی ورونو دکانونو نمستا یا انارو دی وطن له انارو خوند واخلي خوشاله سورو ژوندې وس
حاجی ګل ستړی مسته سلام شي بخیر جو قراری ده ماشاءالله دی انار سیزن خوش رو سو او الحمدلله انار سیزن کار بار وخت او بالکل سو غری دې سی حساب کتاب دې انار مبارک دې دوستانه تل معلومات ورکي انار خو زمونږه ښه انار دې دازه ساحه ده کنه چې مشهور ساحه ده دې ته د هرات نه خل کندهار نه خل مزار نه خل مثلا له خمری نه ننګرهار نه داسې خل راځي چې ښه انتیک انار چې غواړي هغه دلته راځي دلته راځي دلته ټول بازار انتیک دی سې خشره مشره انار پکې نشته دي د سروبي انار خوندور دی که د تاګاو انار خو په ټول دنیا کې نوم لري سروبی خو اوس نه یو کړه تاګاو انار خو ډېر نامي انار دی بېدانه زموږ ښه انار دی څلور قسمه انار لرو موږ بېدانه انار لرو دانه دار خواږه لرو سره دانه دار لرو دا خواږه دان خوش لرو ده اعتبار خبره ده سرمایه نه لري خو یا به یو لکی یا به 50,000 یا داسې سرمایه چې سړی سړی بیخي چې نه دې ځای کې کار کیږي په دې باندې دا سمره وخت کیز دا دا اوس دا خو تاریخ زمونږ نه یادی اول وختو کې بيدانه نه روزمنګ زما چا دی زما تقریبا څلور شپته یا درې شپته یا پنځه شپته کال عمر دی د سیم خو زما د لس کال نه نه یادی ګنو چې لس کال ترې در پنځه کال زمونږ نه پونې کو کې څه دی دا کنه دا سونه دا نه کو نه کو زمونږ نه کو نو دا سنات انار په تګاو کې دی دا د جنت میوم د خلک یې بس روغ دي نه میوه ته قران کې راغلی دی جنت میوم دا سر رحمان له پاره به مشي ولا چې دا هډی راخه میوه ده کنه د شکر د پاره ډیر مهم څه شي دا د مشتګاو د تللی او مونږ دی د باغو کې د مرز مشکلو د سې دی چې باره کې کس ویل واړی زمنګ هو مرزونه شته اول هم بیا دانا ناروونی او چشلې یی چاته شکایتونه زمنګ زما وختو کې دا اوس راغلی دانا تقریبا د دی انارو به 15 کال یا 10 کال کې دا انار چې راغلی نو خو بیا دانا نارو هغه ته مرز راغې ونه و چې دل موږ شکایت چاته ونه کنم زراته یو د ټول دغه سپینګرو هغه خلاصه لکه و دا د زس بنګیرم بیا مرزونه راغلی دي مونږ چا د تر اوسه شکایت نه کړو ونارم ټول پس مکه تویش نو دا به شکایت وکړو بس نو څه کال به ورسته شکایت کوو نو که چا شکایت وکړي دولت چې تقاضا وکړي چې دا مشکلات نو رفع ده وو د سده چې مونږ خو دولت ته تقاضا نه کړې شاید دولت سره شرط سي دولت خو خبر نه دی مونږ نه چې دا باقي شي دي مونږ زو باغ وکړو ګور انار به براته دي کله پښتنه کړې دا سه سه مشکل لري سه مشکلات ستا نستا حتمن چاره به کړي دا غوړه خو بشوي نو ما ته خپل نه درغله خو موږ لږ زړه زړه ورسوالي ساحه نه لسیو 50 کیلومتر شپږ کیلومتر لري یو هو اما نه ځو ځای شاد شي او دا سه نه دي چې موږ په عامه ساته قضا د حکومت نه کړی چې موږ ته زراعت درای شو پلان شو دا موږ نه کړی صفر موږ کوي او کوي چې ستړي راځي بس خدای نو دې کاروبار کې برکت واچي خیر سه خدای دې ژوند لر مننه خوږه خوږه کیسیم در سره وکړي دلته نور وطنوالم دې کیسې به سره وکړي بس خدای تاسو او مونږه دا چې دغه تقاضا د حکومت نه کوګه دغه ځای مونږه دا مونږ دا تګه خل یو ګنم دغه ځای کې دا زموږ مارکیټ دې زموږ انار هم دغه ځای ته راځي دا کومګه ترای کی خپل به مالیات ته ویلو خپل به دکانونه جوړ کو کپو کی لکه بعد بارا شنو ریږي غلا باد یو لار باران نه وته لبلوش لبلوش شپم بیا دلته یی شپ خو دلته درن دی نه خطلې نو شپ ورځ دکانداری کو دوره سمور الکان نش دکانداری کی غلا تاګاو کی کوم دی تاګاو کی د نورسیل د منطقې قریه نورسیل د منطقې تعمیر نه سي په 5 کیلومتر شاید د جنوب خواته ده نو خوشاله سم خیر الله دې ژوند ده ولا تاګاو لسوالی نورسیل د کی له خیره دوستانو دلته یو بل خوش وطنوال ستړی مسی قراری ده طبیعت سرنګ شکر ده څنګه ده انار سرنګ دي ولا به شکر ده دا سات خو د الله مهرباني ده خو دي انارم خو دي گزاره کوي بس مرسیز مرسیز خو ده شکر ده او خپل قسمت خدای تعالی را سيو لکومي زکراله
تګاو نه راغله تګاو نه راله ما ولیدل موټر نه دي تازه تازه انار کته بس په مغه وخت کې تازه راغله موږ ګورالته مې ګرځولم دي جوړولم چې په دې وخت کې تاسو را پېښولې کنه موږ مینا در باندې رااله نو تا هو دراته خیر اوسې مننه شا کوم انار دی راوړو تازه دي کوم انار تازه خوم دغه انار راوړی دا ګوره شا او دا موس راوړل تازه او دلته تازه ماتم کلو وم لگاول نو او دا کنه اوس چې ورځ په ورځ راشکایي هغه انار خې خواګي نظر مخکنه یته او ورځ په ورځ کېږي انار او او څو رقم انار دی راوړی دي کوم کوم دی راوړی انار خو موږ سره څو درې څلور رقم انار دي نو یو خو بې دانا انار دي او یو دانا دي یو بیا د قنداري چورته یو غا انار دي او په دغه انارو کې څه ناسبې خرابې دي ولې چې بازار در باندې خراب راشي خود خرابېږي خو زدا څوره چې مخکې کدي فکر ولاره بند وا او دلته ټول دکانداران هر دکاندار شل زره پنځه لس زره افغانۍ تاوان وکړ انار په خوصا شل غونډې هغه سی وار کړل انار پوسټ جوړ شل نو پنیمای به هم خرڅوي او بیا مجبور یې چې پنیمای نه خو پرې د پرې چې بیخي د نیمای نه مخه سړی واغلی بیا ورته ورکو په دې ته تاوان کوي او په دې لار باندې کې خوځښت زیات تاوان شو دا سیزن څومره وخت دی دا سیزن د سی وګره چې د میزان میاشتې نه شروع کیږي نو تر نوې کال پورې شپږ میاشتې دوام لري سٹور کوي دا انار او سرنګ سٹور دا خو د سی کنه چې آلته د ونو نه راوښ کو دغه روغ انار چې آلته په کندو کې خخو کندو او کندو کې چې بیا غي پټقې ونار ټول تازه پاتې کیږي او دا کوم چې په کوټه کې واچي هغه بیا پټقې اوچیږي خدانه روغ وي به خي او او په کنده کې چې واچي سٹور دي چې کی هغه بیا دا پوسټکه هم تازه ای او انارم خاناري دا څومره وخت امکان لري چې کنده کې واچي دا یعنی د شو ګوره چې تر نوې کال پورې یعنی دوام لري او دا کم دانه چې خرابېږي خو کم چې انار روغ واچي به نه خرابېږي کده سی او دانه کم خراب ورغلی هغه ورغلی هغه بیا ځان خرابوي او وسم تګاو کې انار او سیزن ست باغونه ست ولې نشته اوس خو اصلي خو اوس سیزن ده د انار او ځکه چې دغه میزان 15 شلم پورې د انار جديد په ونو کې دي د شلم نه اخو ته به نور خلک کوي څوګي خرسي او څوګي سٹور کوي ساتي او نو الله دې دې کار کې برکت واچي مننه وروره سمره سرمایه گزاري دې کړې ده والله بس نو دا چې لګیا یو راوړی نو د سیو غره او 45000 روپۍ عمالم راوړی دا انار راوړی دلته بس پکې ځان مسروف کړی ده نو 45000 او بالکل بس الله دې برکت کوي مننه خوشاله اوسه لیدونکو دلته یو بل وطنوال ده چې ماشاءالله دا دکان یې له انارو ډک ده نو د سره به هم کیسې کوو د روزګار باره کې به پوښتنې تېر وکړو ستړی مسې ورکراري دهڅنګه ده د کار روزګار څرنګه ده څه خبرې دي لږ معلومات ده دوستانو ته مینوالو ته یاره شکر ده وروره کاروبار هم ښه ده خدای ناراضي او انار هم ښه دي بازارونه یې ښه دي او اخیستون کې هم ډېر دي نور سیزن یې ده سیزن یې ده له کومې ځکه راوړی ده انار دا کاپسا ولایت تګاو ولسوالۍ دي او سروبی انار هم دي اوس خو د سروبی انار دي په دې وخت کې تګاو انار دغه میزان میاشت خلاص شي دغه وخت کې نور پخېږي پشکېدو راغلی اوس اکثر انار سروبی ولسوالۍ سروبی دي او په خپل بیا څومره وخت کې دا کار دي شروع کړی دی انار یاره تقریبا د ما خو درې کال کې او هر سیزن کې دلته راځي هم د هر سیزن کې اوس دوامدار هم دلته یم دوامدار یم زمې کې خو نه یاستې جمعې دا اوس سر نه شروع ده تر عین عمله پورې عمل نه بیا انار سیزن عمله پورې ختمیږي بیا د نور د مشروبات کار شروع کوو چې پیپسیو او انرجیانې خلق راضی انار اخلی نه یاره انار اخلی سواده داخل تب سواده دا یو نیم سال او یو نیم سال دا مشت به پسورا کی تاسو ته خوش ها میلمان است او میلمان نه یو مشت به پسورا کی سی وای خل درچی هم د سیمه میلمان است یو خلطا لري در باندې خو یو خلطا ورور یا سی یو خلطا انار دغه سی نوش جام کی را سره او انار دغه سی انار دی تور دانه لري دراړه لږ وګورو سرنګ ده دا سفاګان نمونه خو دې ډیرې شي او دا یو رقم دی د غیبل رقم دی دا دی سروبی انار دی دا سروبی انار دی د کیو رقم نور دی فرانسې ته هم راوته سکل هغه سوې ده زرات ورکړې ده باغداران ته
خوب ماشاءالله حاصل کوي هغه هم ښه دي او حاصل کوي هغه بر انار دي او نو خوشاله سورون خدای دې برکت کې واچوي امين ژوندۍ اوسې د انارو باره کې دې معلومات راکو خیر اوسې نو ژوند دې غواړو راځي کې نه انار سره خو بس دلته دومره ډیر انار نوش جان کو نور به نور به وخره ښه او به شک دا غاده نن په انارو کې غرق سي دوستان وخره انار دا ورځ کله کله یارو کله نه ژوندۍ اوسې خوشاله اوسې مننه کوم مدان علي دونکو دا و دې نن ورځ خبرونه د کابل ولایت د سروبي ولسوالۍ کې د انارو ډېر غټ خوندور مارکیټ و نو انشاءالله راسئ د انارو چې وایخلی خوندور انار دي نو په لوی خدای مو سپارو انشاءالله په بل ویلو کې یو بل د وطن یو بل شایسته جیب تاسې وینو تر دې دمه خدای په امان.